زماجی وکار نوم دی او درشکې نراغلی او دا یو مرګره ته مرګره نراغلی دی جی نن ډیر خپل موسم او باران مو شو او دا چارسده دا روج خډیر مشهور دی او داسې موسم کې بیا خوندم کی نو د مرګرو وی راځي دا غټی روج بوخرو دې ترالو دا چارسده ډیر مشهور روج دی دا رزړو او ډیر خوند دی وکړو دا مل مجی مون سر راغلی ته مرګره نه دی راحت جان نوم دی دا وسال نه مونږ دا چاول یو خوړی یو را سره شهاب دی جی چارسده غټی روج خو جی ډیر زبردست او ډیر خوندور دی ډیر خوند مو دی واغستو دا موسم نیله دی روج ته جوړو باران هم پکې وشو او ډیر رشو مونږ انتظار هم ورته وکړو خو ډیر خوند یې وکړو او سپلو پسې راغلی خو بس مونږ ډیر خوند دی روجو نه جی واغستو بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم ملک اعزاز دی او زه پېښور نه راغلی یم دلته سبلو له راغلی وم خو دوکانونه بند وو دلته چاول درالو باران موسم و مزیدار نو چارسده دا چاول مې پکې وخوړل ډېره مزه وکړه ډېر زبردست دی ډېر ښکلی زه خو چې کله چارسده ته راشم نو دوی نه چاول خورم ډېر زبردست دی ډېر مزیدار دی زما نوم دی شکیلو اوسېدن کې اسلام آباد کوسی نمبر ایک او چوک ته راووتم نو د روجو له را چکر شوم ډېرې خوندورې روجې دي او موسم هم یخ دی بس موسم د باراني دی نو دا غټې روجې پکې ډېر خوند کوي خوندور دي زه خو د دریم د نیهاک درې نامه مې سردار منیر ده او دلته خپلوانو باقي پودګي شو ده او د چارسده دلته رالمه د چکر مې هم لګوه خو نه ګمان طرف ته لاړم ما ډېر مدل هم راغلی او بیا رالم دلته نو هلته خو هم د روټۍ پروګرام شوی و د چارسده دا موټه چاول چې دا ډېر مشهوري نو ما راشه دیو نه مازه واخله موسم یخ دی موسم پرون لږ ګرمي وه پرون هم زه راغلی وم اتیانو ته پاتې هوا هغې نه بیا واپس تللی وم په دغه وجه باندې ما موسم یخ دی چکر مې هم لګاو او د چاول مې هم وخواړه دو پلیټه اوس پتګۍ طرفته به ورځو درې بجو ناز راغلی ډېر مزیدار وي لکه مخکې خلکو به وي مونږ لکه پیرم خوړل وي بیا ډېر مده نه وي دا ډېر مزیدار وریجې دي او ان شاء الله دا په هر ځای کې دا چالو شوی یوازې چارسده نه واړی ته ملګر دا چالو شوی چې خبر دا قسم نو مونږ خلک به ترې بس اخلي نور خلک به هم راځي بهر نه او ډېر مزیدار وي